Spina, spina, waura da urigi, narma, narma, mzaka bandilwigi. Kolie ha pereira sha, wawaya lalo, lalo. Halla, halla, rasha, karma ka pochlasha. گرانو پلرونو او میاندو د خپلو ماشومانو د ذهن د پراختیا او د پوهې سره د مینې په موخه د پښتون پرس د یوټیوب له کانال سره مل شئ، ځکه په دغه کانال کې ستاسو د ماشومانو د ودې او پرمختګ لپاره ډیر څه شتون لري. پښتون پرس ستاسو د ښکلو ماشومانو د ذهني پراختیا زانمه. رنگونه دی رنگ پر رنگ گلونه دی چه کلی گلونه دی رنگ رنگ مخونه دی لور می خط لیکلای شی، هر کتاب ویلای شی، مور تا تل کیسه وایی، دیری خواهی وایی، کلا دشپان کیسا، کلا دزمری کیسا، کلا دپری کیسا. شور مکړه پشیدا دانګه لکیدا مور د پشنګوریو ده سپینا پغمبوریو ده